أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. سلورم سفارة سورة نساء آيات نمبر واللسم گناہونو تذکرے وکڑا. اس دی آیاتی کریمہ کی ترغیب لتوبہ دے، توبہ و باسا، گناہ دے کڑے دے خو توبہ و باسا. زاول دے دوارو آیاتونو لفظ ترجمہ کو، انما التوبہ تو بشک قبل دل توبے علی اللہ دا طرف دا اللانا من اللہ للذين دفار دا کسانو یعملون السوا چکے عملنا دگنا بجالت پنا پوہی باندے ثم یتوبون بیا توبو باسی من قریب فی الحال فأولئک فصدق کسان یتوب اللہ مہربانی موکی اللہ عليهم بديو باندي قبل ولد التوبة وكان الله ذي الله عليما هو بإخلاص التوبة حكيما حكمة على جوخ مقرر كرده. وليست التوبة أو نشتري قبل ذل التوبة للذين دبار ذا كسانوا يعملون السيئات چی عملون کئی دید گناونو حتی تردی پوری ازا حضورا کلچ نزدیشی احدا همیو ددیوتا الموت و اسباب دمرگ علامی دمرگ قال دیس رب خلوئی انی تبت الانا بشکا زوستو بواسم الان وزد گناونونا وللذینا او نشتده قبل دل توبه دا کسانو یموتو ناچ دیو مرشی وهم کفارون حال داده چدا کافری کفار دا کفر بارد کے لانو بیاس توبه بازی اولائی کا دغ کسان اعتدنا من تیار کرده دے لهم دلی خلق دا پارا عذابا علیما عذاب درناک. باز ذکر کئی دا توبے. اولنے خبر دا امام غزالی احیاء العلوم کی لکھ لی دی چی دا چون مخلوقات چلینو دا پدرے قسم دی. یو آغا مخلوق دے چی آغا بالکل نگناہ کئی نگناہ طرف تا داغو توجوی، اغا پرشتی دی او انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دی. دو پرشتو پا بارک قرآن و اللہ یعصون اللہ ما امرہو و یفعلون ما یمرون، دا اللہ خلاف نکی. او دا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پا بارک اتفاق دا علماء دے اغیوی الانبیاء معصومون قبل النبوة و بعدها من الصغائر والکبائر. انبیاء علیہ السلام دا نبوت نوڑان دی ہم او دا نبوت نرست ہم دا گناہون وڑون ام پاکی او دا لوئنو دا
د نبوت نه مخکې خو که ګناو کې پښتانوی خلک ورته په زړه سترګه ګوري او د نبوت نه وروسته خو د سیال دی ځکه د نبوت سره بیا ګناه منافی دی یعنې کې دا دوه قسمه داسې دي چې دا ګناهونه نه کوي ګناه نه پاک او د دې سره بیا علماو ذکر کړي دي چې ګناه کوي خو لیکل کېږي نه لکه ماشومان نو ماشوم ګناه کوي خو د ماشوم ګناه نه لیکل کېږي دا مرقول قلم دی یا لکه لیوانه نو دا مرقول قلم دی یا هغه څوک چې هغه په خوب کې قسمه قسم حالت د سړي مخې ته راځي قسمه قسم خبرې په دې خوب کې کوي کنزل کې بدې ردې وي نو دا نه لیکل کېږي اگر کله په خوب کې خبرې کوي خو دا نه لیکل کېږي ځکه دا مرقول قلم دی دویم قسم هغه دی چې هغه ګناه ته اقدام کوي او همیشه یې کوي معنی دا چې د نیکۍ تمه ترې کیږي او هغه ته شیطانان وایي شیطان قسم خوړلې دی لأقعدن لهم صراطك المستقيم زبديو ته بسئ لار کې ثم لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين خی طرف نه برازم گس طرف نه مخه طرف نه رستو مانند گنا چې کم اسباب دي دا ټول ورته مهیا کوم تیارو شیطان قسم خوړلې دی الله تعالی جنت نه ویستم خدا قوم نه پرېدم الله وای فذهب ززا لاست اخلاص دې مړه جسه کې کوا زما چې باندې نه استانه مني ان عبادي ليس لك عليهم سلطان زما چې باندې نه په هغه باندې ستا زور نه رس الا من تبعك من الغاوي چې گمراه نه خبر سي دریم قسمه عام انسانان دي د انبياء السلام نه علاوه نو دا عام انسانان چې دنه دا ګناونه کوي خود دې بیا دوه قسمه دي یو قسم هغه دي چې صحابه کرام دي کاغو ګناونه کړی خو الله وايي ما ول معاف کړو نو ما ستاسو څه کار دي لقد عفا الله عنهم ولقد عفا عنكم رضي الله عن المؤمنين لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره رضي الله عنهم ورضوا عنه فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ وإن تولوا فإنما هم في شقاق کته دې صحابه دې تاریخ د ایمان نو واغخت چې دې ایمان نه دی پکار ته بیا بزت کی ته په کیناره کې ده حق او نبی رسول الله داغه وګ تشریح کړل نو صحابه ګناونه کړی دي والله معاف کړی انبیاو د سر ګنا نه دی کړی ای دوړ کې فرق دی وای انبیاو ته هغه ته معصوم وای صحاب کرام ته محفوظ وای الله وای ډیر شي کړی دي ستاسو کار نه ما ټول معاف کړو قلار شد پاج شو عام مسلمانان چې ګنا کوي نو دات وخت قسمه وي یو قسم هغه دی چې دا هغه تعلق ساتي د الله د حق سره د الله حق یې خراب کړی مون مې نه کړ روزه به نه نیولې زکات به نه ور کړې سرسایه به نه ور کړې وغیرہ وغیرہ دویم هغه دی چې د مخلوق حق به ضایع کړي کله الله حق ضایع کړي نو کوسی رسی مثلا منځونه لې کړې نو دا ار مانځه نه مخ کې ورستو دی یو مونږ کړ د نبلو په ځای د قضا منځونه کړې نو کېدای شي چې هغه ته ورسی کچونه ژوندې نو کړې او کله دنیا د رخصت شو جو الله د سپارل نیم او دویم قسم هغه دی کوسې نه رسېده نو په کار دسې ده چې یاره دا ټول مې نه دي کړي دومره عمر مې نه دي کړي چاته وو چې هلکه ما یو کال مونځ نه دي کړي دوه مې نه دي کړي درې مې نه دي کړي خپل بچي ته وو او په ټایم پرېښودلې دی د ځان ټول خرڅ کړي هول به دا حق ادا دی بیا هم صحیح دویم قسم هغه دی چې د الله حق ضایع کړی د مخلوق حق ضایع کړی چې د مخلوق حق ضایع کړی په کار د کدا چیز ور سره یې یاد هغه مثال پیدا کی مثلا بي ځای ته اغستې دا پټکړې ده دې مه خای دې پټکړې ده تبر ته پټکړلې چاري پټکړل وا کدا چیز په کور کې نو اسړي دې ورسا کا
کاغه نه دا غزوه کزوه نه نو اسه کړه واسه کوده په مخه بسیزه کدا ټول نه نو دا غچ په لاړه باندې لونی ناغه دی حواله او کچ ته دا غچ مثال نه پیدا کی نو بیا دلان شو دا په خاندان کې دی چاته وای شالک استاسو د مشران نه دې مسله کړه دا کومه د معافی کوی هغه وخت زنه پویدم نادانو پویدم نه بچل باندې اوس می مسله یې ذکرې د کومه د معافی کوی کاغو ما کو جوړې راغو کاغو چې خنه کو روپۍ راغو نغدي روپۍ بول پر دې حق سړې د باندې راغو نبی اسلام کوي د الله نبی اسلام راولم ما ته واپ سم واپ شي وینو اسلام واپ سم واپ کوي خو پر دې قرض نه واپ کوي اول قرض بل راغی ودا الله نبی jihad لازم او په jihad کې شهید شو ما ته واپ سم واپ شي وینو یغفر للشهید کل شر الا دائن شهید تار سم واپ کوي پر دې قرض نه اول پر دې قرض بل راغی حج لازم ما ته واپ سم واپ شي نبی اسلام علیہ وسلم حج آل سم آپ کے خبردے قرضانا تس ہوئے پا حج نم آپ کی پا شہادت نم آپ کی پا اسلام نم آپ کی بل بچی شیطی پاگی بدا معاف شی خلق سر پردے قرضے زان پی ننگارا کرے کدا سڑی نئیر شیو دیو اپنے دی غر کی تپو سن دے نکے زمک خلق لیندی کڑی دی بریدو نئی لیندی کڑی دی پیسی لخلق نپوٹی کڑی دی جیدادونه په زور اغستلی دي او خدای خبر ده داغه نه په چل ول څه شی په دوکا اغستلی دي په خیانت دي ته اغستلی دي او دې استعمالی شیم حرام ده کارم غلط ده منځ نه چیز عبادت نه قبلی دې ښه ته ورګیږي قرآن قانون ذکر کړی ده قاعده ده تبد سے ژوند تیرې چې تبد الله د قوانین مطابق دا غلا دې आवाज بس مونږ کا وخت ته برګینا نور دې خپل ځمواري دا کته دوکه کې کته خیانت کې کته دروغ وې ک په بیع کې دوکه کې ک چته ته استاد او خیانت کې او دوکه کې او ک چته ته ملازمې کته دیاړی مارې نو دوکه کې کته مصری نو دوکه کې کته ډاکټر سے به نوچ پوچا خلکو ته ټیسټونه لیکې چې زما به کمیشن نه زکه بل ورځ به خلک فریج راوړي بل ورځ به سوپی راوړي دوایانه وړي خرڅ شي ته د سره به مسلمانۍ په حساب کې نه اول ځان مسلمان ثابت کړه وروسته به دا کوه اول به سړی مسلمانۍ وروسته به دیاړي ماري اول به مسلمانۍ وروسته به دکانداري اول به مسلمانۍ وروسته به ملازمي اول به مسلمانۍ وروسته به تجارتګري اول به مسلمانۍ روست به زمینداری قانون دی منګه غار مسلمانی ته سیټ ته ورزولې ده بیپاری الا ماشاءالله یو نشي موله هغه بیپاری د جهان منافقی د جهان چې کم سړی خ دوکه کولای شي منګه غته کر احساس وایو چې کم خ دوکه کوي اگر احساس دي د روپۍ دونو نه بدلی چې نور یو شان دی دی بل شان دی ولی زکه ده په دوکه کې تکړه ده دا نور په دوکه دونه نه کوي کم سړی چې میلې ته ځي چېرته لاړ شي داسې قرآن نه ویلی حالن کې نبی اسلام ویلي دي چې څاروی خرڅول او اغستل په قرآن باندې په قسم سره خرڅول دا بیا حرامه ده دا داسې ده لکه ته چې خر خورې ته قرآن نه تپوس وکړه کنه تا چې نه تپوس کړې طریقه نشته ده بس ځان ځاني ده بیا مونږ ګیلې کوو زما ویلي ځکه نه پوره کیږي زوی په دنیا کې خپای تا به سر الله خوشاله ته د سر د خوشاله نه روپۍ نه پوره کیږي چې کما تجارت کې نه پوره کیږي دیاړی کې نه پوره کیږي مړ په دیاړی کې خلک ځان کور نه جوړ کړی په دیاړی خو دیاړی له حلال ده ته حلال دیاړی کو چې پوره کیږي کنه پوره کیږي ته بیا مانو نو استاد سی پکې ملازمت پکې همیشه په پریاد کې روپۍ زمستا به څو روپۍ پوره شي تو چې اسکول ته لاړ شي یا جا نماز راوالی یا گزر راوالی یا تصویر راوالی ته کته چې مدرسې ته راوستي تی دل لا وستي ستا خو به کم کار ته غوکا ته ماشوم له تربیت ورکنو نشي نو ستا به څه به پوره شي د مصری دا حال له د
دکاندار زانه ده غال له در زمیدار زانه ده غال له خپل او پردی بکی نشتی خو چې سمه خیل لازی سبه معاف شي او څه طریقه ووشي د دې وجهنه علماو لیکلي دي بیا چې توبه وباسي حدیث کې راځي نبی اسلام فرمایي ان الله يقبل التوبه العبد ما لم يغرغر الله د انسان توبه قبلای تر سو پوری چې په مړې کې غرار اخته بره شروع نشي غرار د زن کدن اغه نه مخ کې توبه الله معاف کړي خو الله خپل حق ردینا او حدیث کې دام راضي نبی اسلام فرمایي ابن ماجه وي التائب حبيب الله والتائب من الذنب كمن لا ذنب له توبه ويستنګه د الله دوست دی او توبه ويستنګه د ګناونه داسې دی لکه د چې د سر ګنا نه کړې الله دې زموږ ټول ګناونه معاف او حدیث کې دام راضي انما التوبه ان ندم توبه څه ته وایي چې په ګناه ستومانه شي چې دا به څه چلو د مسلمان نښه دا ده سړي ته بدې خبرې وکړي تیزې خبرې وکړي ویل شي مړه دا به څه چلو دا د مسلمانۍ نښه ده او چې مسلمان نه وي هسې تش نوم د مسلمان دی صرف په کلمه ځان مسلمان نه وي د مسلمان بې عزتي وي کور ته راشي ځان تاو راتاو کړي چې خوښې شو بیا راشي نه مسلمان نه دی تش نوم د مسلمان دی تش په کلمه باندې به ایمان کوم مسلمانی وي ګر تش دا به ګوجالو وایلو هغه ته چې بچاوي کلمه یو ځل مړ وي کلمه نه ده مړ په دې کلوې ژوندۍ پر اثر تا څه پکار دي دې تیار نه دې کلمې کې ژوندۍ پکار ده من تش نوم د کلمې نور څه طریقه خو نشته قران زه کوي او کله ته موږ نه څوک تبوزو کې الګ توبه واسمو ته ته الله ما طرف دې غر کوي تو خو د جهنم تبعی او تو خو د جهنم سوی او تو خو د جهنم کې خالد زقوم او غو نه ای تا وای چې الله ما آپ کې خوبا ما به الله ما آپ کی او تا چې ما آپ کې نو کوش په ما آپ کې پلان کې بو کې طرف دې غر کستا کار نه قلم شې دګر شاعر وای اے درګې ما درګې نا امیدې نیست صد بار اگر تو بشکستی باز آ باز آ باز آ ویداز چې دې الله وې زما دا دربار زما زید نه امید نه ده سل پیر واپس شا کت توبه واسه واپس راځه واپس راځه واپس راځه زدې وې توبه ما کو مخه تو واپس شا مال متنزل لیکلی شیطان قسم خوڑ لے دے جدا خلق خرابو اللہ و امام قسم خوڑ لے دے جدا خلق ماب کو کوا ہوئی تتسکے نو که خوزے ماب کو کے بچ ستا ہوئی تخپل زان واز میا خو اللہ و ازے ماب کو ما قرآن زکوئی نمت توبا بیشک قبل دلن توبے عال اللہ یعنی من اللہ دا طرف دا اللہ نا للذين ظفر ذاك سانو يعملون السوء عمل كيد بدئ بجهاله فنا بو حيوان قرطبي خازن روح الماني بيزاوي طول لكي قال قتاده اجمع اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على ان كل معصيه فهي بجهاله عمدا كانت او جالا هر گنا چې انسان کینو دې نه پواله کده پکس کینو دې هم پواله نه او کده اس کې پواله نه دا نه پوي دا جاهل نه مړ دې چې گنا کینو دا جاهل نه خوراك الله ورکه نو رزق الله ورکه نو ثواب الله ورکه الله وې تا ته څه کمې نه بیا مونږ الله خلاف کوم او وې ته آسان کا الله غفور رحیم نه هیڅ شک پکې نشته و دې کې شک کې ته کافر دی خو الله قهار هم دی نو الله جبار هم دی الله عزیز هم دی په څو ګناهونو دی رانیسي د دې لپاره چې ماته پاک ساکرا شي ګناهونو دل معاف کوي په څو ګناهونو به دی رانیسي پری دې دین نو چې الله ته پاک ساکلا شي بس موږ او بل به کې قاعده ده الکوې په ځوانې کې په ګناهونو سره یاخ کا چې ګوڑا شنه تسبیح براواله
ټول عمر استادی اکثر کړي ټول عمر حرام پړلي او چې بډای شي مخ کې څه پېنی ولې اقامت یې هغه کوي ټول عمر به حرام کړي نه به په اسکول کې د ټکې ویلې ټولې جرمانی به پړلي او چې جرمانی دې پړلي د رجسٹر تاسو څه کوي پای کې د جرمانی د سره نوم نه د اسکول کڼور پړ نه دي د وړو نه ماشومان نه پاغه باندې جرمانه لګي او جیب ته ویلي چې ریټایر چې مخکې څه تر شي اقامت وایي څه کوم دا غیګل غوړي ته څه شي اقامت کې ستا اقامت دامن مکرو ده ټول عمر به حرام کړي ټول عمر چې بوډای شي نو بیا برای شي په مخکې څه کې بودريږي اقامت به څه کوم ترپ دې غر کا او الله غفور رحیم دې پر دې حق نه معاف کړي دسي غفور رحیم نه ده چان چې څونو روپي خړلې دا بټولې ورکی ارو بابا ټول عمر به حرامې توپ کړي بیا روان شي دا ملګری به خبر کیږي نه بعد کسان دین بدنامای ټول عمر حرامې توپ کی بیا دا غې نه وستو لاړ شي کتاب غیب اور سره ما ته سبق شروع ته ایلم کو او ټول عمر دې آرام کړی لولا پورا کړو وستو ایلم کو ټول عمر به حرامو کې بیا بشرار وایي تبلیغ لازم نور تر کاوت جوړه او ایتا شي کوم تبلیغ کی زمانو ته کټ کوا زر زر کوم وسه پورې حرام کو ولا وزا تبلیغ شي دسی الله ما خپل قسم دې کړي ما خپل تر سو پوری چې پر دې یو یو روپي دی نیول کړي نه نه ما خپل دا دې څه په کته پر چې ما خپل دې مزه نه وي دا غزان کار دې په ځوانې کې خپل اړه یخ کې بګونه ونه چې بوډا شو به مزه به بګیر سپینه شو بیا مخ کې صابونی سو تصویر واړو چادر پزان خور کې خپل ډوب سات په ګڼټي مخ کې راضا او بس سترګو نو وخت کې کوا سات په ګڼټي مخ کې راځي سړی په خپل کې باندې ټپ کې باندې کنه چې مخ کې چلل دي ته الله ول ځان برابر کا بار ځان سیټ کا دسی ما اپ کې دینه ما اپ کې دتا چې کوم جوړه کړل په قران نه ما اپ کې قران څه کوي یا ملون سوا جامل کې د بدای بجالتین بنا بو حای باندې ثم يتوبون بیا توبو باسي من قریب مخکد مرگنا من قریب فی الحال بیا توبه و باسی او ما ده توی امام نووی نو توبه شرعی زکر کردی شعر ده مسلم ده ریا سوالین کی داشته اول ده دا شرط توبه ده ده چه پده زور کار بس توبه نشه تمی غلطی کرلا دویم این دبایی که دعا دریم کدا کار د کول وستا پلاس کی طاقت نو کې وې شروع وکې تو به شرایط سلورم کدا پر دې حق نه اغلب یا والا کې دا غبز به موجودین وسه کړ وسه کو دې سچې نو اغلب یې ورکې مشکل ده نو ډیر ګرار ده نیکه د سړی نه پټي اغستې نو وسه ورکې به ځخه نه سړی دې مې څه خبره کوله مې کې نیکه دې نو یې نیکر نقصان کړلې غلطی کړلې دا زېو زمون نو نو مې چې دوه نه د پته د جوته ورکا نیکه بده الله ما پرې دا مړ وي چې خې واغې دي چې د دولې دا چل کو تر کوا په جهنم کې وي چې دې کته بار نه کینې په دې سي نیکه څه کوي زه دې په جنت کې یو ځین سوال وینې په دې پرې دې چې وای دي ما ته وي خو پته ده چې دا زمون نه دي او بس هغه غستره چې وایږي چې پته وي دا دان وسیدی او دا بزامنی او دا بکر وسیدی او چی دینا بلا خواد سجوری فا اولائی کا پس دغا کسان یتوب اللہ و میرا بانیمو کی اللہ علیم پا دیو بانے پا قبل اولو دا توبے وکان اللہ دے اللہ علیمن پوا پا اخلاص دا توبے حکیما حکمت والا چو اخی مقرر کرے دے اللہ دے من لدے توبے طاقت توفیق نصیب کم گناہونه انسان کړي زکات نه دی ورکړې څوک اله وسو د پته ولګل چې زکات ورکول غواړي چانه ته پوسو کې خپل عالم مولوی سیو نه تپوسو کې طریقه دې ورته خیر دې کړو زکات دې ورکړي عشر نه دی ورکړې دې کړو عشر دې ورکړي سرسایه چې د ټولو مرنه دې ورکړې اوس دې ورکړي پریدي دې ځانته نه ځانته مسله نه جوړه پر دې حق ما اغسته پردې روپیا غستی په غلا په دوکا په ملاوت بارسو داغه په پکړه کې څوکي هغه ته خپګېګه مو زباوه کې نه پویدم دوه روپۍ زما لاس راغلي دی استاد شاید چاته وام نه دي او اذا الله دې معاف کړي چې تلا دوه نه شي نو هغه ته دې خبر کې هغه لدی وایي منځونه یې کړی
لس کالنی کڑی درے کالنی کڑی دو کالنی کڑی ہر مانزل دیو من مخی کئی یو دی رستو کئی سٹارٹی آخر پتا بولے گی چسو منزونا را گرزی نو داد پورا کی روجی نینی ہوئی خپلی روجی دیو نیسی فرضی روجی نینی ہوئی آدیو نیسی کبیل فرض پاتی کی گی کور کی دی وسیعت کئی چی مال لس روجی نی دینی ہوئی پینزنی دی ہوئی شپک می ندینی ہوئی خجور موٹی ہم خون نمی دینی ہوئی بس وسم وسم کی چی بیاد اتنا مر کنس تو آغر دی پی دیو ورکی سو منزول نی کڑی چی ارم یاش منزول نمی ندی کڑی دو می ندی کڑی او وس وس کم خو بس خون منزول نی لکم و دقی تمی پختانوی سمون نجوڑی گی سمونی خجور نی خو سمون نخوری آسا نو چی دے وفاد شی نو اولنی طریقہ دادا چی دا دمان چی کم پاد شی پا در ایمہ ایسا کی دادا اللہ قرضا دا چی داول ورکی نو دا غروپی دی ورکی اسقاط اصل کی دقت سیستا ہوئی که پا دباندی چر دا روجی پاتی شوی منزون پاتی شوی نو آغا روپی ورکا چی اللہ معاف کی دقت ہوئی لکی اسقاط یعنی دا دا زمان دا اللہ دا حق نا بری شوا ساقی دا شوا منگتی بلتی شیئے جو کر لئے اسقاط دا بلتی شیئے ہوئی دلتا غلاقہ دا یو علاقہ کے وز بیاوری ما اگو اسقاط سا عجیبا شیئے او سن ناروا کئی اس کوری راولی قرآن پوری وطوری یا پاگے لپاس روپے وطوری یا پاگے صابون وطوری دسی نو دا پس کوری دسی چار چا پیرا کسان دیر شو رو دے غڑ پلتا ہوئی یا دا غڑ پلتا ہوئی دسی اب اس کوری لولی چھتو باسی دا غزار شی قرآن لان دیو لگی اس کوری پی لپاس ہو لگی که مسلمان یا دیتا گوری کنا نو دا غڑا دیر زیاد دا پکی چھتا سکی تا سن مسلمان آن دیتا منگ اسقاط ہوئی نو اسقاط ندے دیتا چلنبے ہوئی دیتا اسقاط نو دا چلنبے اسقاط خدا دے چھتا تا خفت آئی چھ مشارانو دون سنیدی کڑی لیس جوڑ کا خخکول ہے دا خپل علاقے دا غریبانا چھ کم تا تا دیر نزدی معلوم ہے چھتا دیر غریب دے او دسی اولی کا چھ دون منزون دی دے دون روپائی دو منہ روجین دی نی اولی دے دون روپائی زکاة ندے ورکڑے وز دون روپائی سرسائے ندے ورکڑے دون روپائی عشر ندے ورکڑے دون روپائی لانشا خواز اخیر ہے تا خواستا اوڑا راوڑا یو یو غریب لے ورکا یو تر اوڑا ورکا چی صحابی کرشی نو آر ماخام با دعا آم کئی صابون پا چکی چک سکے وات صابون نوڑی آگئی بزا گم نکو پا آگئی چی چل کو قرآن زکوی وکان اللہ دی اللہ علیما پوا پا اخلاس تتوبے حکیما حکمت والا وقت مقرر کرے دے ولیست توبتون دی قبل دلن توبے دا کسانو دا پارا چاملو نکے دیر دا گناہو نو پا مخلی کے لیے چی جوان دے دے گناہ بے کم حتی تردے پورے کر چنیز دے شی یو دا دیو تعالی مات دا مار زن کا دن شوروش قال دے وے انی تبت الان زتو بو باسم وز اللہ وینا پیرون چکل اگر کے دو دری پیر ایمان نہ اڑ لے پا دغ آیات کے حروپ مدہ او مدونہ یول اس مدونہ دی او دا سی مدونہ دی چی قاریانی اکثر وی نماری رگو نشلے اللہ پاکر کے یو جنلوی آل آن وز وز وقد آسویت قبل وکنت من المبسدین تا خو پو خاغتنا پرمانی کولا و غٹ بی دینوی او فسرینو لکلی دی چی دکل کلمہ شور اکڑا جبریل امین چی دسی لان دینا خط رواب استا و دائی چولی بیشتا کنا بان کمانا دی خلا بند دوا تا تو گورا کلمی تو گورا تا پو خاغ کم زیوی دا وقت کلمی ندے دا وقت پدی کیت سم نکی زن کدن دے زن کدن کی توبی بیا نکی وللذینا نقبلی گئی توبی دا کسانو یموتونا چی دی عمری او دی کفاری کافر دے وزن کدن کے ویزا اس کلمہ ویم نکی یو ابو طالب دا خصوصیتو چی نبی علیہ السلام مرتبے یا امی زمات رو اتعارف و ریما پیجنی بلکل اللہ نبی وی زمان پر ورش نکر لے مات پا وقی رو کلمہ ویزا ری سفارش نبی علیہ السلام مرتبے یا مختی سے او قتل عدب شیبہ دل ٹولنا سوگتی ہونا ہے بیادے طرف تا مخ کو نبی علیہ السلام بسی راو گرزی پا مخا ابو طالب نبی علیہ السلام تو یو را رضا دے خپے جنم دین دیم حق دے خو یو خبر آورا قبلت النار بالعار اور میں قبول اللہ شرم قبول وزمان قلر
نبی علیہ السلام روان شتر گنوخ کے تھے صحابی تبوس کے دا اللہ نبی علیہ ویتر میں جہنم تلڑ سو بی ابو طالب استاد ستر بے زمان کرو جہنم تلڑ کلمہ ونے خب قریشی زن تصور آغا ابو طالب چی نبی علیہ السلام مخیط یو کابل ندر بیخل وی چیزا جوان نیم گنا او زی پا خورو کی لد پت کڑا اینن ندر نبی مخیل من نظر تو نبی علیہ السلام ہو جہنم تلڑ صحابی تی تبوس کے دا اللہ نبی عذاب پہ سخ وینا احوانو عذاب ایوم القیامت عباد اللہ عذاب پہ لکمی دا نور پہ نسبت ذکر طول من زمان سپارش کرلے وی عذاب پہ چاہی وی بوٹان پہ تا دور واجی دماغ پہ دا سی پوٹکی گی لکا دا دلو کٹوائی یہ لگ عذاب دے اللہ دے مگ دا لگ عذاب نمو ساتی واللہ دے مگ دا دیر نمو ساتی اللہ وی اولائی کدا کسان دا کافر تیار کردے مگ دے پارا عذاب درنا اللہ دے گناہ نظم مار اللہ دے مگ طول للا توبی توفیق نصیب سونا مسلمانان جی زمان گو پاتشی ویدی دا گناہون سرطی لی اللہ گناہون اور تمعاب کی اللہ دا غی قبرون منور کی سونا چی بیماران دی پا کورونو کی دی پا اسپتارونو کی دی اللہ شفای کامل اور تنصیب سونا منگر دی پزلونو کی دی دعاگان درخواست دی اللہ دا دعاگانی والا پخپن دربار کی قبول منظور کی اللہ دا مسلمانان بانی در حمسا در خور کی دا مسلمانان حفاظت ہو کی دا فلسطین دا مسلمانان حفاظت ہو کی فارزے کی جی مسلمانان دی اللہ خصوصی انعامات لور کی دنیا و دا آخرت خوشحالی مسلمانان لور کی سونا چی دا مسلمانان و مخالف دی و کافر دی یہود و نسوارا دی اللہ تباہ و برباد کی دا عالم دزمک دا تیوزگار کی طول مسلمانان و دا یوب السلمین محبت پیدا کی قرآن و دا حدیث سر زمین محبت پیدا کی دا دیندار و سر اللہ زمین محبت پیدا کی دا علماء و سر اللہ زمین محبت پیدا کی تبلیغیان و سر اللہ زمین محبت پیدا کی وصل اللہ تعالیٰ خیر خیر